پرون یې زه بدنامولم خو نن خپل بدنام شو پرون یې زه بدنامولم خو نن خپل بدنام شو هغه تر مخی سړی څوک و مکمل بدنام شو ډېر ښه نارې پرې وشوې له اټکه تر کابله پورې نارې پرې وشوې له اټکه تر کابله پورې چا چې له خپله کوره غلې کړې هغه غل بدنام شو ډېر ښه یو ځلې بیا ده ښه نارې پرې وشوې له اټکه تر کابله پورې چا چې له خپله کوره غلې کړې هغه غل بدنام شو خدایا هغه خلک رسوا غواړو په درس جهان کې د چا په خوله چې د پښتون د پګړۍ ول بدنام شو خدایا هغه خلک بدنام غواړو په درس جهان کې د چا په خوله چې د پښتون د پګړۍ ول بدنام شو وایي چې هر خوا اختر دی واړه خلک په سنگار لګیا دی خدا بدبخته سړی څوک دی په مزار لګیا دی او خدا دا کوم کام دی په خپل کور د ننه وژنې سره ورور له ورور غوښې غوڅوي او زوی په پلار لګیا دی او څوک چې زمونږ فریاد ته ګوري د غدار په سترګه زمونږ په مرګ کې د هغو خلکو روزګار لګیا دی څوک چې زمونږ فریاد ته ګوري د غدار په سترګه زمونږ په مرګ کې د هغو خلکو روزګار لګیا دی او ما چې ساتلی و د کور د حفاظت د پاره ما چې ساتلی و د کور د حفاظت د پاره زما د کور پر لوټ مار هغه څوکیدار لګیا ما چې ساتلی و د کور د حفاظت د پاره زما د کور پر لوټ مار هغه څوکیدار لګیا دی او کدوه مین وي یا رکیب یا یې غماز بیلوي زما د یار پر بیلېدو باندې ریبار لګیا دی چې دوه مین وي یا رکیب یا یې غماز بیلوي زما د یار پر بیلېدو باندې ریبار لګیا دی نیم یې ژوندي تیر کړي دي او نیم یې مړه تیر کړي پر پښتنو ځوانانو داسې تور شامار لګیا دی او که د خپل حق غوښتنه جرم وي مجرم دی خلکو که د خپل حق غوښتنه جرم وي مجرم دی خلکو بیا خو غدار دی ګیلمن وزیر په جار لګیا دی او بېله ملګرو سړی نه یم او بېله ملګرو سړی نه یم جي تش په خبرو سړی نه یم او ننګ چې په وطن شي بیا مې وګوره زه خالي د غورو سړی نه یم ننګ چې په وطن شي بیا مې وګوره زه خالي د غورو سړی نه یم او بر افغان مې هم د بدن وینه ده نه صرف د لرو سړی نه یم بر افغان مې هم د بدن وینه ده نه صرف د لرو سړی نه یم او لیکم ترانې په خوار مظلوم ولس یو مخ د سندرو سړی نه یم لیکم ترانې په خوار مظلوم ولس یو مخ د سندرو سړی نه یم او مل یم د کمزورو ګیلمن وزیر مل یم د مظلومو ګیلمن وزیر توف د زورورو سړی نه یم